محمد اشرف غنی تیره شپه په کابل کې د سه شنبې ورځې حمله د هغو کسانو کار وباله چې د ده په خبره د لومړي ځل لپاره افغانستان ته انتحار او انفجار راوړی دی. خو ولسمشر غنی ونه ویل چې د وروستۍ ځانوژونکې حملې د عاملانو په وړاندې به څه اقدام کیږي. چا چې انتحار او انفجار د وطن ته د لومړي ځل د پاره راوړ، د پرونی حمله او فاجعه مسئول دی. د افغانستان اجرایه رئیس عبدالله عبدالله فرانس پرس خبری آژانس ته ویلي چې د سولې لپاره د امریکا د هلو ځلو برسیره طالبان په افغانستان کې د ولس کلنې جګړې د ختمولو لپاره جدي چمتووالی نه دی ښودلی. خبره دا ده چې طالبان ځینې وخت مسؤلیت اخلي یا مسؤلیت په داعش او نورو ډلو اچوي. خو دوی مسؤول دي، طالبان مسؤول دي که هغوی رد کړي که نه یې کړي. دوی دا ډول فضا رامنځته کړې ده، دوی د تاوتریخوالي د رامنځته کېدو مسؤول دي. اجرایه رئیس چې نن د درې ورځني سفر نه وروسته له فرانسې نه بیرته کابل ته ستون شوی وایي تمه لري چې د امریکا د استازي زلمي خلیلزاد او طالبانو ترمنځ د خبرو اترو چې ویل کېږي تېره اونۍ په قطر کې ترسره شوې بشپړ معلومات ترلاسه کړي. موږ د سولې د خبرو په اړه له وخت نه مخکې قضاوت نه کوو، خو زه د خپل تجربې وایم چې طالبانو د سولې د خبرو او مذاکرو لپاره هیڅ وخت جدیت نه دی ښودلی. بلخو افغان حکومت وایي د ژنیو په غونډه کې د ګډون لپاره هر ډول چمتووالی لري. افغان حکومت هیله لري چې له دغې غونډې به ښې لاسته راوړنې ولري. منګه په مالی سکتور کې که اصلاحات راوستلي، که په خپل عدلي او قضایي سکتور کې اصلاحات راوستلي، د سولې په اړه موږ څه کړي دي، د ټولو په باره کې کومه تعهده چې موږ د بروکسل په کانفرنس کې درلوستل هلته به یې خپلو نړیوالو همکارانو سره شریک کوو. ټاکل شوې ده چې راتلونکې اونۍ چهارشنبې په ژنیو کې د افغانستان په اړه غونډه وشي او د نړۍ د اویا هیوادونو او دیرشو نړیوالو بنسټونو تر څنګ به پکې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی او اجرایه رئیس عبدالله عبدالله هم برخه واخلي. بلخوا څېړونکي وایي د افغانستان د سولې بهیر کې سیمه ییز ملاتړ ډیر اړین دی. And I think that's fundamental. I mean, I do think that فکر کوم سیمه ایز قدرتونه لکه پاکستان او ایران او تری وهده روسیا د دې توان لري چې د سولې بهیر اخلال کړي. ډیر بنسټونه شته چې کېدای شي د سولې بهیر ته خنډ جوړ کړي. په هیواد کې دننه هم د سیاسي ګوندونو څخه نیولې د طالبانو تر ډلې پورې دا بهیر اخلال کولای شي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد سیمې ته په خپل دویم سفر کې د افغانانو او طالبانو ترمنځ د خبرو اترو د بهیر په اړه محتاطانه خوشبینی څرګنده کړې ده. خو طالبانو ویلي دي چې د ښاغلي خلیلزاد سره په خبرو کې هیڅ ډول موافقې ته نه دي رسیدلي.